यतीमों को मैं अपने साथ खिलाऊंगा, मैं मस्कीनों को अपने पास सुलाऊंगा। यतीमों को मैं अपने साथ खिलाऊंगा, मैं मस्कीनों को अपने पास सुलाऊंगा। खिदमत करनी है मुझे, इंसानियत की खिदमत करनी है मुझे। ईदी समझना है मुझे, ईदी समझना है मुझे, ईदी समझना है मुझे, ईदी समझना है मुझे, इंसानियत की खिदमत करनी है मुझे, इंसानियत की खिदमत करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कथुन को औरिदुन को तसुबह जमंगा दे मखामख दमाशुमान ही नहीं दाद मदरसी तुलबाई किराम दी द जामिया फारुकी या तुतानो बांडई कबल स्वात और हग मशुमान चागा द दिन द इस दकड़ी द पारा और दगशान द दिन द खोरावलो द पारा और द दिन बांदी द अमल कोलो द पारा द खपल कुरुनु नरावती दी और पदगे यख यख नहीं की او بدغ مشکلاتو کی خپل دینی تعلیم چی دی آغا حاصلی نو دغی ویلفیر قلاگی ویلفیر ارگانیزیشن د دی ما شومانو سرا د یخنی کم فکر چو آغای چی دی دی تراوڑه دی او دغ فکر با دی تورکی نو تاسو با زمونگ سرا دغ فکر چی هم او سی او داغی نمخ کی د دی جامعی فاروقی توتانو باندی چې کوم محتمیم صاحب دی جناب مفتی ثناء الله صاحب د هغو سره به خبرې کوو چې هغوی زموږ دی ویلفیر ته په کوم نظر باندې ګوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب دغه قلاګې ویلفیر په نوم باندې چې کومه اداره چلیږي هغه په دې علاقه کې دغه شان د یتیمانو د غریبانو د محتاجو او د بیوسو بچو خیال ساتي نو تاسو دغه ویلفیر ته په کوم نظر باندې ګوري؟ الحمدللہ خود ٹولو نمخ کے ساسو دا ویل پیر او دا دے پاؤنڈیشن پا وساطت باندے سمر ملگری دا ویڈیو گوری ٹول تا سلام پیشکو ما او سمر ساسو را ملگری تاون کے دا ہوا ٹولو دیر جات مشکور یما او ملگرو الحمدللہ زمانگ پا دی علاقہ کی دا قلاغی ویل پیر پاؤنڈیشن دا دی مفتی شب دری پا تاون سر چلے گی نو پا دی قلاغی کی سمر غریبانان دی یتیمانان دی دا ٹول سر ٹیم بٹیم مانے دی خیگڑا کئی او خیر خبری و سر کئی او ډیر زیات مدد او تاون ته ملګرو کوي پاغه باندې زموږ د ټول علاقې د علما خصوصا نور خلک ډیر زیات خوشاله دي دعاګانې هم دي تکي او بیا دې په سخت حالات کې زموږ د طلبا هم خیال وساتو زموږ د جامع فاروقیه چیرې په دې کې تقریبا 200 طلبا دي او د غریبانان ماشومان پکې هم دي د دې علاقې دي د کنسولو د دینز دینز دي او دې ملګرو د هغوی خیال وساتو د هغوی د پاره د تعاون نوړې د پکیج راوړې دي الله جل شانه دې لهم زیات د دې اجر نور کی او سمره د دې سره ورسیز ملګری دی بهر د دې سره سمره ملګری تاون کوي هغه د روپی دی د لسو دی د شلو دی سمره دی دا ټول ملګرو تاون دی الله په خپل دربار کې قبول او منظور کی او دغه ملګرو ته زما درخواست دا دی چې د دې خپل ملګرو سره دغه شان د تاون خپل جاری ساتي او په دې علماو د اعتماد کې ځکه سمره د علماو په لاس کې کاری الله جل شانو هغه له خطر کې ور کوي او دغه د ملګرو دا یو یو روپی دی لس روپی دی شلو روپی دی ځای کېږي نه دا ځای ترسي او ډیر خرچ کم د هغه د په دنیا آخرت کې د دې بدله ملاويږي وزر دی قلاگی ویل پیر والا ډیر زیات مشکور یم چې زم د مدرسې د طلبه او ډیر زیات خیال وساتو الله دې دې د تاون په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. کتون کو اوریدونکو تاسو د مفتی صاحب محترم خبرې اترې واوریدي چې تاسو د دغه ویل پیر حصہ جوړ شوی او خپل خرچي هغه تاسو کمې کړې دي او د خپل بچو هغه نوړی هغه تاسو د دې سي ماشومان او بچو سره د غشان د یتیمان او بچو سره او داسې د بیوس ماشومان سره هغه نیموي نو یقینا دا ستاسو د پاره د کامیابی یو لوی ذریعہ او سبب دی د دغه جامعي سره تاسو خپل نیک پنیغه تعاون هم شریکول شي مفتی صاحب سره هم تاسو رابطه کول شي د چا چې سمره خیرات ته سمره زکات ته او سمره عطیات ته هغه تاسو مفتی صاحب ته براه راست هم ورکول شي او کنا د سیملګری وی چې هغه خپل تعاون هغه د مدرسې ته ورکول غواړي
زمونږ هم چیرې هغه په بهر ملکونو کې ځای په ځای ملګري موجود دي، د هغو سره هم تاسو رابطه کولی شئ، او دغه لس اتو روپۍ څومره چې تاسو وس دستې خپل خیرات خپل زکات هغې ملګرو ته حواله کولی شئ، د هغو په وساطت به انشاءالله دغې ماشومانو ګلالو ته او دغې د دین پتنګانو او دغې دین هغې طالب علمانو ته به دغه ستاسو هغه تعاون ستاسو هغه مرستې هغه رارسي، او انشاءالله موږ به یې ورته رارسوو. دوستانو دا کم فکر چې موږ راوړی دی د یخنۍ دا هغه د مسافرو هغه لس روپۍ دي او هغه دوه روپۍ دي کومو چې هغو ډېر په مشکل او ډېره زیاته په ګرانه باندې ګټلي دي او خپلې خولې پرې توی کړي دي خپل کورونه یې پرېښودي دي ډېرې زیاتې اوږدې اوږدې مسافرۍ پسې کړي دي دا هغه لس اتو روپۍ دي نن موږ دې جامعې لته راوړي دي او دغې ماشومانو ته به یې ورکوو. نو تاسو خپل تعاون بار بار د دې سره جاري ساتئ، ولې چې دا د دین پتنګان دي او دین ازده کوي د دې دعاګانې هغه قبلیږي. نو نه ده معلومه چې د کوم ماشوم دعا الله جل جلاله زمونږ په حق کې قبلی او زمونږه مستقبل چې کوم ژوند را روان دی د اخرت هغه زمونږ روښانه کیږي. په څه باندې به روښانه کیږي؟ دا به د دې سي ماشومانو سره په تعاون او په مرسته باندې روښانه کیږي. نو خاص کر د دې جامعې سره خپل تعاون هغه جاري او ساري ساتي. نور چې هم څومره په علاقه کې په وطن کې زمونږ په چم گاوند کې څومره غریبان دي او څومره یتیمان دي څومره غورځېدلې خلق ته او بې وسه خلق ته چې هغو سبا او بیګا جاړي د هغو په سترګو کې اوښکې وي او زمونږ په خلو باندې همیشه خنداګانې وي. نو راځئ چې د هغې خلقو پوښتنې وکړو او د هغو لټون وکړو او د دې لټون پروګرام باندې د هغو سره خپلې لس اتو روپۍ هغه شریکې کړو او د هغو هغه جړه په خندا باندې بدله کړو د هغو غم په خوشحالۍ باندې بدل کړو په خپلو خوشحالو کې د ځان سره شریک کړو او دغه شان په خپلو خوشحالو کې د ځان سره مخ په وړاندې بوزو. نو خاص کر به تاسو هم د دې جامعې سره وخت په خپل تعاون کوئ، بهر چې هم څومره غورځېدلې خلک دي د هغو سره به هم تعاون کوئ، څومره مسافرو چې په دې پیکیج کې یوه روپۍ دوه روپۍ لس اتو روپۍ ورکړي دي الله پاک دې هغه په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور کړي، او امید ساتو د دغې مسافرو وروڼو نه څومره چې زمونږ د اواز څوک اوري د کیمرې په سترګه باندې موږ ته ګوري نو هغو نه دغه اپیل کوو چې د دې جامعې سره خپل تعاون هغه شریک کړي، ولې چې په جامعې کې ډېر ضروریات دي. نو انشاءالله دا به ستاسو په تعاون سره ستاسو په مرسته سره هغه مخ په وړاندې ترقی کوي. خاد اوسئ آباد اوسئ، موږ به دغې ماشومانو ته د دغې یخنۍ دغه پیکیج ورکوو، تاسو زموږ سره اوسئ. د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا چې لاس دې ونې سرا تیر دې کړې د ژوند پر لارا چې لاس دې ونې سرا تیر دې کړې د ژوند پر لارا حوصله در کړه یو داس مشر ورور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا خای چتلې دا کوټو کې خیرات نه غواړي خای چتلې دا کوټو کې خیرات نه غواړي هغه دې تا نه لګلو یا غفور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دې
کتونکو تاسو دغه د مدرسې دغه طلبه کرام ولیدل ډیر زیات خوشاله دي او ساسو هغه تاون چې کوم وو د لسو اتو روپو هغه دي ماشومانو ته راورسید چونکې دوی به قرآن حاصلوي او د قرآن تعلیم به یې زده کوي تاسو ته به وخت په وخت دعا کوي په هر مانځه پسې به دعا کوي کله چې پاسې هم دعا به کوي کله چې کینې هم دعا به کوي ولې چې هغو ته د یخنۍ کم ضروریات بنیادي سیزونه چې وو هغه څه نه څه په درجه کې میلاو شو نو دغه دعاګانې واخلی او دغه ښکلاګانې واخلی او د دغې طلباو سره څنګ په څنګ ودرېږئ دا دینی طلبه دي نو ستاسو په دنیا کې هم پکارېږي او ستاسو به په آخرت کې هم پکارېږي نو که څه بې ادبي شوي مفتي صاحب نو د هغې مونږ معذرت غواړو ولې ستاسو د وړاندې مونږ خبرې وکړې نو دا ډېره زیاته بې ادبي ده د هغې د ټولو خبرو معذرت غواړو بخانه غواړو او تاسو مشران یې نو تاسو به دغه مسافر په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ دغې طلباو ته به هم بار بار دا خبره وریادوئ چې دغې مسافرو ته خصوصي دعاګانې کې ډیرو ملګرو پکې د دعا اپیل هم کړی دی او زموږ د طلبه کرام دا د دې کیمرې سترګې ته د دې لپاره راوستل چې دغه مسافرونه چې هغو سره لسو روپۍ شریکې کړي دي هغه خوشحاله شي او دغه مسافرو وي چې دغه طلبه کرام زموږ د وړاندې راولئ چې مونږ دغه طلبه ولې ووینو او زمونږ دې زړه ته تسلي میلاو شي او خوشحالي میلاو شي او زمونږ سره خپلې دعاګانې شریک کړي نو دغه مسافرو ته به تاسو وخت په دعاګانې کوئ ډیرو ملګرو پکې دعا اپیل کړی دی مختلف مسلې دي مسافرو ته د کفیل مسلې دي د شریکې مسلې دي د کور مسلې دي د دنیا ټولې مسلې هغو ته راجمع شوي دي نو تاسو به هغو ته دعاګانې کوئ او هغه به په خپلو دعاګانو کې وخت په وخت یاد ساتئ الله پاک او خاد او آباد خوشحاله ساته څومره ملګرو چې په دې کې تعاون کړی دی د دغې بدله او اجر به تاسو په دنیا کې هم میلاویږي آخرت کې به هم میلاویږي کامیاب اوسئ کامران اوسئ په هر ځای چې ژوند کوئ د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.